بس تیر شلو بے کیف و بے مزے خالدا چی وقت و زور نو چی زور نو وقتو ننو وقتو ننو او بشمار خلیوی دا ہیچ چا سر غوبو ننو های های دلتا دا غد ناوری دلو رواجو ننو والالا جی بسم اللہ الرحمن الرحیم اول خوب نرائی کمیشتا طول پختنو تا مینا دو آگانے او دا عقیدت پرزونے مختیار علیوی سال زمان کشر دیو ویارم چی دا لکان د خپل ژبې د خپل ولس لپاره لګیا دي په ځانګړې توګه باندې محنت کوي او پیجونه یې جوړ کړي دي او غواړي چې ولس ته د خپل ملګرو د خپلو شاعرانو د آواز ورسوي د خپل کلتور نه خبردار وساتي او ضرورت هم د دې خبرو د میډیا د پښتنو لاسته راغلي ده نو پکار ده چې دا فائدت مونږ واخلو او دا پیجونه که څومره ډېر شي نو دومره زموږ په ګټه کې دي ولې چې ملګری خو پوهه دی چې په سرکاري توګه باندې پښتو سره همیشه د میرې مور سلوک شوی دی خدا ښه شوه چې لکه زمونږ نړیوال رسنۍ چې دي نو هغې د میډیا د خلکو لاس ته راوستې ده مننه د مختار علي وصال خواهش دی زه څه ووایم نو ازل څو بندونه درته وایم بیا په ترنم درته څه ووایم غزل دې وایي بې شماره خولې وې د هېچ چا سره غوږونه نه وو واه بشمار خلی وی د هچا سره وګوننو دلته د غږ دا اورې د لوري واجونه او هر څوک راګیرو د خپل ذات په دایرو دننه هر څوک راګیرو د خپل ذات په دایرو دننه د دې پنجرو نه د وتلو تدبیرونه نو او وخت مو ذهنونه په دې چل غلامان کړي وو چې وخت مو ذهنونه په دې چل غلامان کړي وو چې زموږ په لاس او په خپو کې زنځیرونه نه وو دلته د مینې په معنی باندې څوک نه پوهېدل دلته د مینې په معنی باندې څوک نه پوهېدل چا سره زړونه نه وو چا سره سرونه نه وو پر هر د خپل وجود د لفظونو ډکو پر هر دخپل لفظ دخپل وجود د لفظونو ډکو د پښتنو سره لیکلي تاریخونه نو ولا لجدا بیا وای جی پر هر دخپل وجود د لفظونو ډکو د پښتنو سره لیکلي تاریخونه نو او ژوندو بس تیر شونو بے کیف بے مزه خالدا ژوندو بس تیر شونو بے کیف بے مزه خالدا چی وقت و زور نو چی زور نو وقت نو او والا جی دا مکتب یو وی جی بس تیر شلو بے کیف بے مزی خالدا چی وقت و زور نو چی زور نو وقت نو وقت نو او بے شمار خلی وی دا ہیچ چا سر وگو نو های های دل تا دا غد ناوری دلو رواجو نو او والا جی